بیا دا سړی وای تاسو نشو دا قاتل دی مې د کسب کړی دی او دا الله عادت دی سړی کسب وکړي نو استو الله خلق کړي نو دا کسب به ولي غلط کړی دی اوس ته اعتراض او جواب ورکړه خدای دې بیا ورځ بیا ورځ اذا جالو شت دی لا فکر زیاده چې دې اعتراض شي کا اوستو کیږي په دې خو سړی پوهیږي چې کېدی شي نه ته خو برابر دی خو کېدی شي د دعا په وجه د دارو په وجه باندې چې تروستو شي یو ورځ دوه درې کال خو دا خبره چې نن مرګ راغی نو نن نه مخکې کېدی شي دا خو کار خبر دی چې نن نه مخکې پړو مرو کنه نو دې ته دا عادت دی اعتراض کوي د جملې خبرې مقصد څه وي ته پوه کوم ته نه پوهېږي زه تا پوه کوم په دې خو زه پوهېږم ما چې ته نن راغلی پړو دې احمد نه دی پړو مرو کنه مرو کنه څنګه مخکې کېدی شي دا پکې سره نو بعض حضرات جواب کوي ویدات دې په اذا جاء اجرهم ما نه بل استغفرون دې چې نه ګرای شي مستو کې دې نشي بس او مخ کې دې هم نشي مولانا شبیر احمد عثماني پکې بل خبره ویدات تاکید د پاله یو څه کوي کنه چې مخ کې دې نشي کوي عمر به کنه د تسین یقین دا چې مستو کې دې هم نشي دا یو څه معلومه ده او دا بل به تاکید د پاره پیش کړل پر یو پوهه چې اوس کې دې نشي پرې کې ستاسو کې دې شي اوس نو څنګه مخ کې دې نشي هم دغه سي مخ کې اوس کې دې نشي دا مې هم یقین ده اوس کې دې نشي لکه څنګه چې ته پوهه کې مخ کې دې نشي او بیا مثال ورکړم مثال دې مقدار تفصیل لپاره سره دکاندار تور شي دا په سوره په لاسو کې زیاتې کمې پکې شته کنه څه ته استاد مطلب خدای دې زیاتې وکړه ته دا څنګه زیاتې خو نشته دي زمما په نیمه کې خو کمې پکې چرته شته کنه نو ته دا زیاتې اسې ته باندې زیاتې کمې پکې شته کنه نو ستا مقصد دا چې کمې پکې شته کنه دا زیاتې خو تم منه خو دا کمې برابر کړې دې او ته زیاتې او کمې پکې نشته څه مطلب لکه څنګه چې زیاتې نه منه دا څه کمې نه منه ما دا تاکید د بر راځي دا بیا بیا راځي خبر دې شو یا د ادمه و د ادم مسله ټول خلق مخاطب کا یا حضرت آدم پر شاکر دی مجھو پر شکر او یا پیغمبر پر حق پل خودمانے کی خبرہ کری دا دے پیغمبر پر کری دا دے پیغمبر پر کری دا اٹولی خبر راغوند شوی اجمال شو گنی خبر راغوند شوی تفصیل نبیہ بسکر اجمال اے بنی آدم ام مایاتی انکم کچھ راشتہ سو رسول منکم چاکستا سو نوی بنی آدم او یا قصونا علیکم آیاتی بیانی پتا سو آیتون زمد وانی تقا زانو سایت دی گناہ و کفر نا اسلاو کی حیرہ و پینی جو دل تبیا و بحث کو معتذل وی پیغمبران لگل جائز کار دی او پا اللہ لازم نگی امو خوی لازم دی نختر معتذل وی لازم دی امو خوی نگل لازم دی نمون راوالو دل تبورا ام مایاتی کچھر راشی نکر راشی راشی اگر چا اللہ پر صلح کر را جزی را لگم چی بیا خلق اعتراض دی یقصنا علیکم آیاتی فمن اتقا و اصلح فلا خوفن علیہم ولا هم یحزنون آتا سین تکذیب کری دا آیتون زمانگا تکبر کری دا کسان مجبور دی وکری وکی ہمیشہ پس تا دین سو غر ظالم دا رچان جوڑے پا اللہ دلو یا تکذیب کری آیتون دا اللہ تا دا کسان یہ پارا حصہ دا یا رسی بغیر حصہ دا کتاب کم شے جولا مقرر ہوئی خوراک دے سکل دے نیٹی دی حتی چلے شہیت رسول زمانگا پرشتہ دا مارک مددگاران یا توقعنم روحو لدی اخنی نو قالو اینا ما کنتو سوشو هر کسانی تا سبلا سوا دلدان اگا علیہ تا سوی بات کاؤ قالو ظلو عننا پانا شو رمونا نشتی لطیفہ دا دیا ہوں پدے شیرگر کی زناس تو مدنی ستی یو سرائل آگا لیو شاگر بدا غوا نیخی پدے میلو کیا رستی او دا شیرگر دا مختمی سیب دا پلار مورید نزو ما یو مل مرگرے و مولانا حبیب اللہ ناس تو دا مختمی سیب ملمانو تو ایزا فالتو سیدہ مولتا غامنا چے دوا سار نو دا پیران اوس نشته هغه اوس دا پیر حقیقت ته نه پیر پیر څه وایي چې دا هغه زما په دې کې هیر ول مې اتل سوي ک اتل زره دي د مونږان یو کې دي او دې الته مرسي دا هر یو پکار کړی شي او دلته په خلک په لاره دومره کسان او غیر مخکمون ته دلته مونږ هم برابر کوي اتل مقتدیان او دلته مردان د ورسي دکې ته کیو او بیا د دې اسمان لپاره سین دی تاکی شگی دی چھے پشمیر کی دادا پیر سب تاریب شو زمان غمر جو تے دا خدای سفات تولے عمر نسابی تے دا خدا اللہ سفات تے
د دې وجه نه خلک کیسه مزي د روح د ورته په وخت په کار راځي ها دې راوا کی راوړه چې کیسه کیسه را منډه کی په دې پوښوي اروحنا دا کیسه قالو زل کم ځان نه خلک دی ارم نه او دروغ وای نو دې کیسه راشي او کیسه راشي کیسه کم دې کړی قالو زل عنا وشهدوا لانفسهم فذلك ويوقع انهم كانوا كافرين من انكار الله عباد قال ادخلوا في امم الله دن شيء بامم وكي لا امم خذاب شو زر خويا زمان يا مكاري امم خذاب زمان مكان نه يو جواب داشو دا في بمان ما ما امم دا يقولوا سر دن كي گئی ما او بل جواب بس دا غلوكم من زاهد المذاجرالنا شمول عمومی قائم شو پد شمول زر لکه څنګه چې په زمان مکان کې دن نکیږي دانګه په دې عام خلقو کې یو جز دې هم شو شمول عمومی شو پیر شي مکه سي اسونه په ديال باندې نن پور کې کله ما دخلت الله فرمي هو کې دن شي یو جماعت امت من یو قوم لعلق خيره کې مختار هغه مشابه بلتا د دې په شان څوک کنه مطبوعين هغه ته خيره کې چې خدای هم غرکا غلاغان ان کولی من گلشو نو دقلا پوچا داکی ان کولی من داکو پرالو تاسو شرک کرو من شرک کرو نو هر جو خیری پی بلی تابعا لگی مطبوع حتی از داکو بی حاجنان یو زیفتو پتوت قاد اخرام وی اتبا ورستی پا مرتبا کی اتبا لی اولاهم رسا ببارک وی نیتا لام تبلیغ وی ددی پا بارک حبر کی ربنا ایزم ربها ولی دقا کسان اظلونا منغ خطا کریو گمراہ کریو فآتهم عذابا زیعفا ورک حریطا یو عذابو چیزی اپی زیب سوکوی دو چندتوئی سوکوی دا دے مثل برشو من النار وقال اللہ وی لکل انزلی دا تابع دا پار دو چندے او دا مطبع دا پار هم دو چندے تہار جو دو پار دا تابع دا پار اولی دو چندے یو خود غلط تابعداری کری دا غلط تقلی کری دا غلط خلق الضيم عقلي بيكار کړل دي دا یو عقل اندر او په دې سره سليمه نو ور کړې دا خپل عقل سليمه خراب کړل نو دا خو پکې د شوب پات و اما القاده فل زلالهم و ازدال قاعده ولي تخفل خراب دي خلق خراب دي ذکر کړي گمراهان دي خلق گمراه کړي خلق دي بلي وکړي اتبا هم دستي گمراهان دي او دي نور خلق گمراه کړي خپل عقل بيكار کړل دي نداهم فقيري ولكن لا تعلم وقالت اولاهم بالقرآن واي اغمقني ببارد ورسوك فما كان لكم على الانفاد مطبوعين تاتي ترستاس من صغورا ولا اشي خبر مكري ورا مرتاز وكر الله فذوق العذاب ليقو الله يا قادة لكي وسط عذاب اقتل العذاب هكذا انت كابل شيء فياسمهم واستخبرون ها غان جنون غني ده علينا لا تفتح لهم ليشي برد كده اغير فارا ابواب السماء بلواز الاسماء سوکوی دا عمل دا پارا سوکوی دعا دا پارا سوکوی دا ارواح دا پارا لا تفتحهم اے لی ارواحهم زاماتو لا تفتحهم دی اعمالهم ولا لدعایت ابو السلام دوارشتو بلدکی ابن کسیر کوئی جن حدیثو نری اروح المانی کی یو حدیث نقل کئی اخر احمدو والنسائی والحاکم وصحح والبیقی وغیر فان بیورتا انسان چی ملتا پرشتی حالش نمرد خسروی رایو دا ایتوان نفس المطیبہ کان دو سید طیب اخرجی حمیتا و ابشری بروح و ریحان رایو دا سیپت مدی که ایش مشاہر سا پراحتون و رحمتون مالے او درد ملاقات یکو سن رے فلا تزان یقال لها ذالک حتی تخرو سم یعرد بیائی رسما اسمان ترزی و یو سطب تالا سوگ دے فلانی بلان پر یقول مرحم بن سید طیب دی پخیر رالی پاک نفسا کپا پاک نفسا اطلی حمیتن دنکیگا افشری بی روحن و ریحان و ربین غیرازین غیر فاسبان فلا تتا پدی وقتی بی کسیل پکی نوری چه وردنکی اسمان تا سوک دے پلان کے دا پلان کی زوی او خیستن من او سر آیا پلان کے دا پلان کی زوی او برد من او سر آیا مدافق حدیث تی نبان عادیث تی مدافق ہوئے مدافق پکوایا کن نمونے کمیل دی دا جیر امان گزار نرے دا روزدار نرے دا غ حجی سیب نه دی دا غ جهاد چې وکاو غنه دی دا چې خپل کې کار وکاو غنه دی دا ټول منور توایا
نقل کئی حدیث دام پکار رہا دی ابن جریر یو حدیث نقل کرو نبیات سے نقل کئی جسم در السماء تسلم جہا فلا تمر اللہ ملن لکا بی اللہ قلو پر اتحاوا کن پرشتی ما حاجر الخمیس اپل وی پلانکے بی اقوی اسمائی غل دا کما سبخور جوارگر وائب سے یہ تاوہ جہا پی دنیا چی خلق بتائی حتی اسمان نتے استطفن باوا دروار اللہ بی بر حدیث پیش کئی احمد بن حنبل خلق نام رسول بارا ابن عزب فانتے ان القبر ولما يبحث كنس تقسم ان چاہتے ہیں كنس تو اداس غیر ناس بکر مرغان سمو اسر ناس تھی تلا کیو لکے رزمکہ کری سر اتکو فانا غالف اللہ دا ادو قبر نبدا زید رہلو بھی لئے جو عبد ومن کلش در دنیا پر حکمی لوگشی متعلیق قیامت تھا پر اشتراج دا اسمان نا سفین مخونے لری وخونے لنو پر حکمت لقیگی اکثر اکپان بجانت او حنوط رسولی دا حنوط جانت نا حتا جکیری لری قلبی بیارش ملک الموت سر تکینی اے پاک لفصا رعوز ما طرف اللہ رضا تھا رعوزی بریگی لکسن ساس کے دا خلی دا مشنوزی اوئی نسی وائخلی نیبری حد پناس کے تر پتائے حتا جوئی نسی یوکر رضی پا دقی کفن کی پا دی حنوط کی راوز داغینا پشان دنی خیستا خوشبوئی چی پزمک کراشی اسمان پی اوخی دوئی نتی اینکی پر جماعت بشو سوک دوئی روخی توی بیا و یکون فلان اندلال بی احسن اسمائی زمان پر حدیث نقل از ویدو کی دا بی احسن اسمائی بی اکوی اسمائی دا مقصد اقضاه الاسما غل دا کما جوا گر خونونا من گزار و جدا فلانکے دا ورطو بیا زی زی حتی ایتو بیر اسمائی دنیا پس تطولو پر تخوف و شیو دار اسمان اسرا مقرب آوانی ملگری لیکن یہ موتبر سے اوپا چکا یہ جنازہ ہے ضرور افضل ہے ضرور بل حتی ایتو بیر اسمائی ساتھ ہے وقل لازم کتو کتاب آدی پیل لی و ایو اسمہ کی توسکی قیم من انہا خلقتکم فی روحیدکم تتواد روحو روح وپش تیاری ملکان پر جسے فرشتی رشک کی رہی دلتا قبر کی عذاب شتے قبر کی سوال جواب شتے لا عثمانیان حضرات میں نشتے قبر کی سجدنے کی گئے چل میں حدیث حدیث مانے ہوایا آو نسی من خدا ہوایا لکہ نہیں مانے ہمیں سبا ہوایا اس سنگے کے حقیقت تھے لیکن حقیقت ماتا معلوم نہیں زین نشن بلے وہ حدیث پر اشتے تطواد روح پی حتیم ملکان بھی سو مر ربو کا رب دے سو گئے ربی اللہ فیقولا ما دینو کا دین اسلام فیقولا ما حال عبد اللذی بعث فیکم دیا جنن بلو جماعت دے دا سو گئے پیغمبر خدا دے خبر کیا چوئے دا سو گئے ولی دا سو پکے پا قبر کسی نرازی خان کلا کتا سو دا ابن ابی شیبہ کتاب بو رہی او دا درزاق مصنف بو رہی ناکی برترازی آغا سو چتا سو کی پیغمبر لے گلے شو جسے وطوئی دا نوئی چیزا دق مخامق بلار دے او حاضا راضی و حاضا فراضی دا پارتا سو مائزا لکل کتاب کم دے حاضا دائیوال دائی حاضا ادن تا حاضر رضی بور سکتا دے ایمالی دلین دے اگر روایت چیزی ایمالی دلین دے اول پر ایو نگر دولا دے او پا حاشا کی قسطولانی دی کل قل گئی چی دا خبر سو کھر چی پیغمبر رضا پا خبر گرازی نو دیر خالا چی اسرائی بی دی وہ ثبوت نشت دی او پا حاضا یو آدھ کارن کی حاضا خود دیر پارا دی تس ہوئے گئی چی تالیبار و مولیان اسے اما باد پا حاضا دا کتاب وہ چی خود دا الحاق یوی لاول کتاب بکشے اس تو خود بنوئے حاضا دا کتاب اچھا ایک بیش نبیل سے حاضا دا زمان پسینہ کی دا مشہور جواب نجیبیات دواری دلالو جو الدین ناغوی کتاب و عبارت دا الفاظ نا دے اور دا معانی دے او کارا خود تا نقوش دی یا نقوش خود چاہ مقصد نوی مگر چی سوک کتاب خط لکی یہ زگر زقیداری دے پارے خط خونے اندہ چاہ تا دی الفاظم پا دی ہمینی کی دی او معانی پا دی کی دی دعا پا دی کی دی بیا تو ابتدائیہ کی حقی دا پسینہ کی دی وہ ایک اسی خبر رکھوں گا نا پکٹو او رسول پر اقول اللہ ما عمل رجو تھی پر اقول رسول اللہ وما عمل کا دلتا اس ما عمل کا دلتا ما پا کیال دارے چی ما علم کا پر اقول قرآن تو کتاب اللہ پا عمل قرآن میں ہے تصدیف میں کرے پر اماری منہ جسا ان صدق عبدی باپ رشو من الجنت لازی سن جنات البسو من الجنت وقتبو الى باب الجنت راشو تروح او طیب و قبر خورشی مد تل بصر سلویت شی لگ زیت حرد شی ارام شی و سرے خیست جانی بھئی خیست مخ بھئی خوشبی بھی دخیری کوشا علی فائتا خوشا لکی داس تاورتا کرو وادا شوتا سو کی مخ خوستا مخ دیتا خواخو استا عمل سالون یا رب دی اقیم استا رب دی خواہ قیمت بدروے حتی چو اپشن کو کورا مانتا آمد دی کافر کل چپ انقطاع دنیا کی وی متوجی اخیرت تا لازی الاسمان نا پرشی تک تور مخونا والا لازی سر کلک جانی کینی لگ بندی بیارشی منو کموت و تکیر سر تا اے پلی تنفسا شوی راوزا غصی دا اللہ تا غضب تا دے پا غضب کی خور را خورشی وزور روزا سی لکا سنگا چی خلق سیخ روزا سی دا غرینا
وړې رنده کړه پاکي سر کټه کړې بيچتې یو سره وایخلي دې پرې پسترو کې وداس کې پرته فاج کې دنه کې بده مسو کې بدوی د خېږي چې موږ دغه کې پیدا شي خېږي د دې لري هم دغه کې پچا باندې وای دا پېټ ورو سو په ناریا کې په اقبح الاسماء باندې غل دا کما کان سن په حتی انتهال د سماي دنیا په استطحو دا د دې احاديث تي او په دې کې بحث وکړه اسې دا دې مقصد غوا پکې سم مقصد او هغه ته ویلې دا پکې یاد نره نزلته ابن کثیر دعوه ابو حلمانی وی یو تربیہ روح دی سو قولات اکتو عمال عمال املا دعائی باب السما دعا او عمال سالحا ارواح طیبا داغی رفارا دروازی دلتا کی اس اسمان کی دروازی شتے وی او عمر ممکنن اخبر بسا تاویلات مکم اگر تو اسمان کو غن من دے شلیگی نا اورا وانڈیگی نمائی دلی دلی دسر شتے نا کو ذاری خبر او ظاهر دغه حاله به ته جریزا خرق التیام کې دې شي اسمه نشته دې نه کېږي ته فاش دم نشي جمل اوخ زواخ او په سم خیاط د غندلو د ستنې په سوري کې د غندلو ستندا او داری سوري د سقبت الابوا نو که عالی خبرې کې نو په دغه نبی سوري کې څوک دم نه کېږي شي وای نه ناممکن ده عادتا اکته عقلن کو کې دي شي مې چې عقلن دا وخت د سناریو کې اول مې مې جوړ کړی کې دي شي خو د سیو خور ممکن نوټ به تشکیل لازم او تاسو یې سره کار وکړ د قسم جزاور کو نه بسم او دالی په اړه جهنم دې جهنم نه هاله باندې سوره او د پاسم پر دې دې جهنم د قسم جزاور کو ظالمان تخویف شو بل الذين امنوا تخویف ترهیب انذار وعید دبل غاری ترغیب بشارت وعد آکسان چی ایمان اوڑ دیو عمل صالحان دا کسان مجد جانت دی او سمران نیکل قول لا نکلف نفسا اللہ وسا تکلیف نوڑ کم نسلا مگر طاقت تاخد طاقت نا ما سوا شد دن رہے کئے ہوکا او دیو پدیک ہمیشہ بھی ونظرانا پی دوری او باسو خچ بسینو کی من غلن کی نہیں قلعنا ما في قلوبهم من حقد مخفي بها وعداوة كان يقول تبعتي لأول جرب بيرهم فهي بخبرة قلع كرفو زماء استاد دنیا فتبتي من يمرانا بزمكا فكوتا فتي من او قل فتمت غلط كاري نازال بحث دي امور تبعيد ملاكي انسان فراكي رشي دار طول خبر كي رشي در امام در امام سروانا او در امام غلطي كريا دغه صحابي غلطي کړې دغه طالب غلطي کړې زمو پر بدل راغله غلطي کړې څنګه دې یې نه کړې زمو پر بدل تا یې صحابي خبر دي لا ټول کړې او بیا راوي حسن یو ځان د برشي په صورت ټول حتا دې بل نه بدل وایي او بیا ورو ستوري ده سي او دا احتمال نه دا ټول په کې دن شي حضرت علي به ویل اني لا ارجو ان اكون انا عثمان و طلحه و الزبير منهم دا علي عثمان نفس کې خلافات داری و ترحمت کی خلافات ہوں داری و زبیر مسکے ہم بدا دیا نہیں چاہور تھے پرن جوا دیا انہیں صبح و خوادی غیر کا عمران داغذوی اے دیں دا طلحا اے دا دو او زمون علی تبو زوجہ کب اے دا تو من دا قسم دا دی فضیلہ کی دانا استرش دا سڑے خند دیں تا انہو رحماو بینہم جو خب بازم باطن قوم باتی بس التا طبیق بشری راشی او سخارا بغسرا شی سرے و بلتا سخبریو کی نغورانی ختمش او لنی بکو از پسیو کئی من غل کینه حسد حقد مخفی او شلیج بولان دی تدوین والی دور لان دی بولی بایدی وقال الحمد والحمد دی تعریف تی حق اللہ لر حدان علی آزا سنفی دا جرت بو حدان علی آزا دا ہدایت مانا مخیمہ کریوان سلو یا پینزو راغی میں بھی تک اس کرنے پین سلو ریزائی میں بھی تک اس کرنے سلو نبی زایو شان کی ویلی اغه اول خو العقل ورکا حواس ولا ورکا هدایت شو بیا دلایل افاق یی قائم کا اسمان از مکه تا ګورا وای دا دلایل شو هدایت شو بیا ته پیر مرا ولی دا وای دا هدایت شو بیا تعلیق ورکا وای هدایت شو او راجی بوی دا عقل او شعور ولا ورکا دلایل تکدا تو یو کا او نقل ورکا دایما شو هدایت ورته کو دنیا کی دریم شو قیامت کی ته هدایت وای دې مرا به هدایت نه لما ادى اليه من الاعمال القلبيه والقالبيه مجازا ويذكر التوفيق شان لم يتفق بمن في الرسول
وقال الحمد لله الى هدانا لهذا وما كنا نهدي من نجل من دون لولا هدانا الله كم سأل الله هدايات ماذا كريك انا دنيا كم تخير فكر دي تكرتين شو لقد جاءت رسول ربنا بالحق قسم ديش راغل انت رسول ربنا بحق باندي ويبا ديكي با قدري وردي قدري وحد سڑي الله فرق رنی خلال اخبارا کہا سڑي انتائي ولي وي دا خمون تهلا شهر تهلا خونده شهر نهي دا ایت تن لا پاک ارچا تن ونودو آواز وحوشی پرشتی وطا آواز سوتا وي انت لكم الجنة انت بسیر دق جنت تي دا جنت تي او رستنوها تاثر و مراس کے در کرے شو یا لکادر ابرا خطال در کرا یا لکسن چلے مراس کسب نکے بے کسب دا کسب نرے اما کنتو نوانج داسو کم عمل کم دلتا بیا اعتراض و جوابت کوا معتزلہ ہوئی جنت تا سرے زی پا عمل زی دوزخ تا جزی سرے پا عمل زی شرا قائد دوئے لرے اول سر شوک اشعری شاگرد دے او دجوبائی او دجوبائی پلارم دے پلندر پلارم دے شاگرد استاد تر خبرے کئی سیف درے کسان دی یو دے سم عقیدہ دا او سم عمل دے نو چرت بزی وی اللہ دے پا عمل سر جنت تدن دے او دا دل کافر دی او ناکرم او اللہ بے پدی عمل سرا جہنم تدن نکی او دل پکی معشم دے چرت بزی ای نبا جہت تزی نبا دو زختا لیکن چھ نئی خشتے نئی بچن چرتی ہوئی ہوئی ناس کی خواہ بے خودش شکر جو بائی دا جہت الحسن سے بوچ سے دا کافر کراتور پچھی یا اللہ تا تا معلوم ہوتا نا جزل ہوئے گی مضبط دسی تاولی زمان اخواتی نمال کولم اولو تی امور اسم راسم نجوبائی لہ جواب بیانا ورطو پبو حیطا لجوبائی نو اشاری پا ترکل اشاری دخبر استاز مسلک رو او داگی نے پس داگر پر غط مانے شروع کلا نو دا پا کی رازی نو عمل خو ندی بل تخو بیا عمل راگتا سوئی عمل ندی او بل حدیث پر یاد دلا نیو سم پرمائی جنت تا اس سکر نکے دینے شی پا عمل باندے لین جو حدق من عملی صحابو یردو اتهم بخاری مسلم یہ زہم الا ان یتغم اللہ برحمتی مگر چھ اللہ ما پر رحمت کی پٹ کی ندلتا ہوئی دا سی مگر جواب اس دے سبب حقیقی اس دے تا اللہ فضل و احسان ظاہر اس دے عمل دام دا اللہ توفیق دے جنت دے خواہ عمل توفیق پر خیر کدا نین اللہ نبیان مولانا شیخ الہند رحمه اللہ یو مثال پدے گالی کی دولا ویو پکی انجنی عبدالباہ سرائیدر جنڈا ہو سارے مگالی سکر ہوا نہیں اگر جنڈی والا جنڈا کلی سے کی ولی سے کی دی خوش کلی سے دو جنڈی والا ہو کہی انجن کہ دو اپنی انجن کی راہ سرے پکی دمنا سے خدا یا ظاہری آرام والا دقت سے عمل ظاہری آرام والا حقیقی سبب سے شیدے دا اللہ فضل حسن ونا را اصحاب الجنت کی شیخ مباسی اصحاب الجنت اصحاب النار وینادی تعبیر بیا کو بنا دا بان سی غیر ماضی مستعمل او دین پارک دا خبری بکیگی او یقینی دین ذکر و توائی جہنمیان آواز کئی ان قد وجدنا او دیو دوی آواز کئی دا خوشحال کیا کئی تخفل حالت ما دے او دا دشمنان پا دے بط حالت کم خوشحال کیا کئی ان قد وجدنا موادا ایا خامخا ان تفسیر شو بیا مدارس مصر وارک رب زمانگا پا جبر پیغمبران مالی حقا یقینا تاسو بیا منتل تاثر وارث تاثر رب کرو حقا یقینا قالو نام غی او کنا منگم یقین یو آوازو کی آواز کرون کے سوکوی پرشتا سوکوی مالک دے سوکوی صاحب السیو دے زدی بمانس کی او آواز آرے لعنت اللہ علی الظالمین لعنت اللہ کی ظالمان مارے ظالمان سوکوی مخیلے پہلی مو اللہ علی رسول سبی اللہ چی خلق بندائی زان بندائی دا اللہ دا دین ظالم نتے جانے تاثر بزالم جلتا مدرہ نہیں یسود من سبیل اللہ امریکہ دا برطانیہ دا اندوان دی سکان دی خلق دین نبند ہے احسان دا دین نبند ویدھون ہا طلب کئی دین لگا لسل اللہ عوجن کو بھالے چھپا دی دین جو دا کو بھالے دے دا یدھون لہا عوجا نو لہا پکی بالتلام پر حضر دین دا اللہ طلب کئی کو بھالے پدی دین جو خدا کمے دے پدی کی خدا کمے دے تون اعجاد ہا ویزمونہ ایمان روی غیر قویلان گئی اور داخلت من کاریان دی و بینہما حجاب دا جناتیانو دا زخیر امت کی ایک فرد دا
او بیا بور سرادی تازرو غینهم بسورین دا مسلمان او گفان امت کی او فردہ راشی دیوال براشی والعراق لفاس دا عراق ماندری حجاب بن لفاس دا سرم الناس دی عراق دا عراق دا عراق اچت تریلشی رجال مسلم بری او عراق دا رجال درنی دو حق و انہو مکان دا سشیده دا یو مقام دی او پا رجال کی سوئی طائبت الموحدین قصد بهم سیئاتهم الجنة دی و تجاوز بهم حسناتهم علی النار دا پاکی ابن کثیر موئی اکثر صلب خلق پا دی قائل دی یہ جماعت دے دا موحدینو نیکی دمرن دی جات دے ورسی او نیکوی دمر کاری جہنم نکو بچ کرے دے و جہاں جات دے نشت سوئی دلتا واناس دی پیسا لوشی اللہ و ترا مقامخشی و یقوم ادخل جنتا ما تسو بخیلی بیا پاکی نور روایت حضرت حسیفان شو گئی اِنَّ حَسَنَاتُكُمْ تُجَاوَدُكُمُ النَّارِ اَدْخُلُوا وَحَادْ بَيْنَكُمْ مِنْ جَنْتِ خَطْوَائَكُمْ نیکو ہو دی جہنم لاؤو استائی خب بدی چی دی اگر تس جنت نبی دی فَدْخُلُوا الْمَقْرِتِي وَرَحْمَتِي وَإِلَى هَذَا ذَهَبَ جَمْ مِنَ الصُّحَابِ وَالتَّابِينَ لَا فَكَرِ الْقَبَرِشُ وَقِيلَ الْأَنْبِيَاءِ ذَهَابُ عَبَّاسُ وَحَمْزَةُ وَعَلِيُّ وَجَعْفَرُ بْنُ الْبَيْهَقِيِّ سُقْيَا عَادِلَانَ لَقِيَامَتْ دِي سُقْيَا جَمَاعَتْ دِي اللَّهَ بَجِهَادْ كِمْ بَعْدْ شِوِي دِي خُدَ اطلاع رضا مور خلافِ قَرِ دِي جَنَتْ دَيْرِ شِي دِي مور فلاد خبضان پوشا سُقْيَا جَمَاعَتْ دِي هم اولاسو رضیاء عالم احدو مور فلاد کی اطلاع خفرِ مور تخوشحال اطلاع مور تخوشحال حسن بسری قوم جداکے تکبرو مسلم دے اثار اللہ اقام دے کان علیہم دفع خرزین پی سُقْيَا فاطرات والا دیزا تیرشی پیغمبر دعوت ورشے دے حتا مشیح سم لانا دے او نیر آغلال دے سُقْيَا مشرکان بشی دی سُقْيَا اولاد الزنا دی سُقْيَا مساکی دے جنتیان دی سُقْيَا پرشتی دی پرنگ سرو دی وارد الحوال کما قال قرطبی الاول او دام کے ریشی دا تولی بھر دیتا ناسو یارفون کلن تجیب دا جنتیان لگا آراف ورا ہر یو جنتیان دو زخی بسیما هم تنخو دا چامخ سپین دا دا چامخ توبے دیوی پیچن آوازو کی اصحاب الجنت تدا آراف ورا سلام علیکم انتم سیدیا پتہ سلامی دن نشی جنت تنوی ہمی پون پا دے اتا مناسی جمد با اللہ پا کوئی ناو کی و اذا صرفت ابصارهم کل چکا کرشی وار ولشی نظر بدی تلقا اصحاب النار طرف جہنم یا دیکھ علماء نکتی لکی و اذا صرفو ابصارهم دیوانے معلومہ چی دی پا اخبر وارے دیماری دا سا بی اختیار بندی تشروش نکو رہ بوار حال تسنگوار خنا کانوش جنتیان تو خراب بطن گوری کنا او تو زخیان تو خراب بطنش دی فلان اگر ایسی بس اخیال شی تلقا اصحاب یعنی طرف جہنم یعنی او پا تلقا من دی دلتا بحث قید عربی و اید تفعال پا وزر ما دی یو تبیانون دی بل زلزالون دی او باقی پا کنش دی مسادر ہوگی اچھر تفا کبل سلف رئی خواب دغی یغاب اچھر تسزار پنو بی آلی بو بی ویہ زمین عربا مگر زمین عربا قوم ظالم سا ونالا اصحاب العراب اوات اصحاب العراب دیا آواز کئی رجال صدوتا مشران دی یارکون ہم بسی امام چی پیجی بباری را پرانگون باندی دسترگو پواجا دا مخون پواجا قائل و توائی ما اغنانکم بسر استاسونا جمعکم گندول استاسو اغدال استاسو وما کم تو سکون تشتا کبور کم احا اولا اللذین و ساریتا ہوئی تاز بلیل ایماندار ندی لا غریبانان ندی لا ذری جامعی شنی دی جنت نشتے احاوی اللذین اقسمتم با کسانی تاس بخلا یا نمو اللہ برحمان اللہ دیتا نرسی رحمتا بلی بانتا گونا دیتا جنت نشتا ادخل جنتا ادیتا فلانا اوسا قیل لهم ادخل جنتا لا خوفنا علیکم ولا انتم نبخ فکے گئے ادیتا خود دا گول شو اللہ وطوی فرشتو وطوی بیچ زی وانا علی اصحاب النار اصحاب الجنة چاکی اصحاب النار اصحاب الجنة ان افیزو عوضا یا ویقلن مشتدار میں اخبروان میں کلیوال میں عوضا یا کنا پاو مانی شیئ من الماء سلگیو بو معلومی کی جنت لفاظ ہے دوزخ لاب دے او اما وادا حقینا رضم اللہ شاء اللہ تصل خوراک اسکن در کری اگر تولک سلاک رہی کنا قالوا الدوائی جنتیان ان اللہ حرم منگا در کری خو اللہ بن کری پکار رہا او حرمت بیا دو قسمی یو تا حرمت تکمینی وی یو تفرمت شرعی شرعی پی جنی غلا حرام دا طاقت خلاری او حرام دا نبان طاقت شرعی او خلمت تکمینی پی جنی
سره الوته نشي سړي لپاره الوته حرام ما حرام نشي کولای د حرمت تکمیلی وای دا حرمت تشریعی نه ده قیامت کی سره مکلف نه ده چې دا کو دا مکوا دا حرمت تکمیلی الله بل کړی دی نه ورته تکمیلی بار کافران سو الذي اتخذ منهم جگرون اختر دین دین مراد الله چې روانه کړی دا یا اختر لهوا عبسی ولا عباد او دو ککری جا گیر جون دنیا فل یوم انساو نن دو من حیر کن حیر ہوئی پہ جنے دا اللہ دا علم شیئو جنگا تا حیر ہوئی اللہ دا علم سبو جن دیا با جواب کے دا نسان لازم سرے فرق پری بین نور مقامات کے قیمت کی برازی تاسو بغیر کم کما نسیتم لکا تاسو پری خو دے نسان کما ترک حقیقی معنی نجوڑی گی تمثیل لکتن هرکو ملاقات تبی وزیرا او دی بایتنو آقا چی دیو پایتنو زمان انکار کرو ولکت جئی لهم دی کتاب قسم دے چه ورکرن حقیتا ورکرن حقیت بی کتاب ان کتابو پس صلناو من واضح کلو عقیلی پکیوی احکام پکیو وعزون پکیو علا علم سرد علم زمان در تفصیل اگر طریقی من تمالیمو نمو ذکری یا عالمین لکت جئی لهم سیریا تعظيم او حال كونه ذات ذات ولايه ورحمته دفار قوم من دار قاعده المؤمن اخر الزكوه القران هل يندم دي لكم اذا كافرات الا تايه مگر فايل ده كتاب تقول الذي كتاب فايل تايمان انجام الذي كتاب ده منو انجام سدي ده منو انجام سدي اگے پر انتظار کی وہ اگوی باہر نہ چلے فايل ہے وای بس نسو چاریں گے کھڑے پرے ہو دے من قبل قد جاء رسولنا بالحق راغبين رسول ربهم بالحق يصدع اكثر فهل لنا من شبه زم سفارة الشانشتيج سفارة زم بي او مردو جاوه فخلصو فلا امر غير الذي كنا نعمل شعبل سفارة دقين جمع کرده كفر و شرق قط خسل و قصن زان تبا کرده وزل لعنو فناش داغين ما كانتو من انجدار الوحوان زان اشن دخلو ان ربكم الله الذي خلق السماوات اس اللہ تاک دا توحید دلال بیانه او دا عبادت دلال بجدار کار ما کرده بندگی زما پاکار دا لما ذكر حال الكفار واشار الى عبادهم غير سبحانه احتج بالمقدورات ومصنفه جل شانه ودلهم انه لا معبود سواه فقال مخاتما بالخطاب العامي ان ربكم اي خالقكم ومالكم الذي اخره شپق ورزه كي سوك وي شپق جنتي شپق تينونا ورز نمرا تيب سوك وي نشپق ورزه الدنيا بشنتي سوك وي نشپق زرع ابن كثير بغر عجل كي شپق زرع ذکر چه این موار این یوم ربکا این یوم ان ربکا کان تسدین ما تعدون نصب دسی وی شپک زر کالا سوکوی دا شپک ورزه سوکوی شپک گینتی شپک تینو او یو دمان وقت رازی ومی یولیم یوم ازین سوک دشمن تا شاواری پر وقت زحب کی ومی یولیم یوم ازین دو برهو یوم ازین پا ما ساعت ازین ساعت پا میلشه شپک ورزه پا میلشه او شپک زر کالا هم میلشه که شپک تیم شو کار شو او بده شپک زرو یا شپک ورځ باندې بیا دراز دی ولی الله یا کامی کولې په انسان ول نشي کولې نو ولی تا ته ما ته چل خې چې په کارونو کې دمه کا وخا په جلبازي کې نو جلبازي مکوا او بیا اعتراض کوا ورسته ویلې شي زړی خبرې کو زرا پر سپور دا عرش عظیم نه تلک الافلاک نه محدد نه پلک اطلس یول اسنو مېری نو دے ولگی دا سے روان شمزات اللہ سمانو سنخطی دی نو دا ازان سرور شروع بھائی مقدار دے دا حرکت دا پلک الاپلاک نوانا پلک الاپلاک ہوا ہے نا نو مقدار دا کم دینا پیدا شو نو جواب بکے مقدار دمر زمانہ ہوا کہ حرکت ہو کرنو دمر زمانہ ہو مقدار دا دیکھو نو سو کوئی تقدیر دے لغوی معنی دا کین اسو کوئی استراحی معنی دا سو کوئی زرکا لگی وفي خلقه سبحانه رشا مدرجا على ما روم جوهر تعلي من الخلق التثبت والتأني في الأمور دم دم كوا ثم استرى عرش بيا الله بعرشته أبلغ ما تصد عرش خبر كي ما ابن كثير صلى الله عليه وسلم ما تريد الشاوري الله سبحانه وتعالى الوالي غول ولا او دا پینز شتر مقامات کی تفضیل خازن ولا مخی دا متقادم و دا متاخر خبر میں کرے تاستما مستعرف خودلولا تو متقدمين سوي تاويلات مكوا
الله پاس دے اقوا غلے کی استواء معلوم دا کیفیت نامعلوم دے تفوس دے بدت تے انکار دے کفر دے وللناس فی الکلام غادر ونحن مختلفون وانہم الفصل عرش بمعنی مشہور استواء مانا استقرار کلیوہ مادے ورزیقی تکتا اللہ سمع صفات کی بیعت کثیران جماعت السلطة وزحطا اقول لها وردی مالک تفوس دے شیف استواء فاتح رسولین حتی خلیت رائے لسمع رسول قال استواء غیر مشہور اکیف غیر معقول ایمان واجب سوالت بیدات دیر تفوس کرنگی تا رمات مالی کی تکم راہ ولہو قالو کیفا وکیفا من ارکوئی لاخرین آقا باتو باہر تقدیر ابن کثیر گولے ہر تفسیر سے گولے مدقہ بوائے تاویلات معویلات مکوا افوا کیفیت منتلع معلوم دے اسو کوئی دا استولا مانا غلبا او مخی مائے سو کی تاویلات مکوا عوام دا پارا کوا اسو کوئی خلش نما کوا مائے دا کفر خبر وچاتا نا کہ جدا کافر شو بیاق بدا پتیرہ والے اکل خلق بکافر کی دا خو بیر اول مائے دیسو ندا سبا نبی سم مستوان عرش او تغیر فکر آزی و جماعت مکنی عرش ممان استولا دا استولا غلبا دا و بارغ مقیم فی ربهم فرائے قصدا اللہ قصدو الاستواء امر روچ آلہ ویلی بیقین قل قید ابن حسن من طلب فعلا فی الارش قولی و کارو کو استاذ اللہ امر بغن فورکن دا قبل قید و انت دا لہو چو مشروع دا قبل انا نقلا دا شو افر ایو حکیم نکسیر ما تستوئے لہو دا معین محمد خزائی دا امام بخاری مستعد استواء معلوم انا کیف یقنا عبالین دا یوا او بیعو انکار تا کفر دے دا پک هم وایا قل الناس في هذا المقام مقالات كثير جدا ما موضوع ده بس نبي انما نسوك في هذا المقام مذهب الصالحي صبر سلوان المالكين والاوزاعي والسوري والاسم والشافعي واحمد اسحاق الدراهوي وغير بيت المسلمين قديما وحديثا امرارها كما جاءت من غير تكييف تكيف ولا تشبيه ولا نفكي تعطلكم شيء صفات اما شابوكم ده بلاني سيرهم نو كيف تفهمون دي او ظاهر متبادل استعانت ذهن ترازی چه دقتا سے دائما فی اللہ فراق ان اللہ اشموشی من خلقی کما قال عیمت و منہم عیم محمد قدائی شیخ البخاری من شبہ اللہ بخلقی کفر ومن جہدا ما وصف اللہ بی نفسو فقط کفر دا اللہ صفات نکار کی ولیس فی ما وصف اللہ بی نفسو بلا رسول اللہ رسول چکم تشبیر دا کریم سب توسیر کنے پر تشبیر دا تو ثابت ہے اچھو ہر شیر ایتنا سریعا و قبار سیعا با طریقہ چھتا اللہ سر مناسبی او نتجد اللہ نقائص فقط سلط سبیل اللہ خدا ابن کثیر دسی پہاڑ تفسیر کی بیان کر کئی روان دے پسی پائی ابن جریر مانے ابن جریر روڑے اتم جلدو 147 صفحہ حدیث یاد لرہ حدثنا مسلمان قالتنا اسحاق قالتنا انشام ابو عبد الرحمن قالتنا بقید بن ولید قالتنا عبد الغفار بن عزیز الانصاری انا عبد العزیز الشامی نبی کان رسوها سجد اللہ حمد نکی تو خا عمل مل دے اکرو الحمدللہ نوے دا ما اکرو روجہ ما ونی ولا حج ما اکرو دے غلط کار اکرو وحمی نفسو فقط کفر دا خکار ما اکرو کفر وحبت عمل ما اکرو الحمدللہ فی غمبر خدا پاتھے کر دیگا نا نیچے کلا بسفر رائے سفر آئیبونا تائیبونا عابدونا لربنا حامدون یادی حضب الاحضاب وحدہو تک کمون شکست اللہ ورکرو خبر پوشی دا چاہ سفت بکی ہے دا اللہ دا کار چاہو اللہ ومن زعما اس بل زعما ان اللہ تعالی جائے لباد میں امشن دا اختیارات اس حصے اللہ بل ورکڑی دی مجھے پلان کئی جو اندی کئی او مرضی میں پلان کیا جو رہی کھلو پلان کیا جو رہی زامن میں پلان کیا ورکے ما لولک میں پلان کیا ورکے قرآن تیری قول اللہم مارک الملک تؤتی الملک من تشا و تنزل ملک من تشا و تعز من تشا و تزل من تشا پیدی کل خیر صحابہ السلام چکر کر اللہم لا مانی لما آتویت شم ورکے کنو بندون کسی ولا مسلم منات ولا رات لما قرد فقط کفر بمانز اللہ الانبیائی دا قرآن میں انکار سو تورات انجیل میں انکار سو الا له الخلق ولم پیدا کول دا اللہ دی شل ول دا اللہ دی بیا علماء پرخ کئی خلق ستوئی امر کم شے چی محسوس گنی دا دیوال دا غار وغیرہ تو دا خلق شو او چی کم غیر محسوس شوی نگیت سوئی امر مولانا شبیر احمد وائی
بجلی دی دل چته کنه نیت پیدا فیټینګ وکنه بٹن یو لگا واسو دا خاطر بیا ما د بٹن دباو کا او چلو شو ته سوي چلے گئے دیتا امر نو کوم چې محسوس دی د دې خالق الله دی او دا امر خالق دا امر د پاره امر هم دا الله اپ دعا المعصوم انا بالدرداء اللهم لك الملك كله ولك الحمد كله وإليك يرجع الأمر كله أسلم من خير كله ومن شر كله ذا سويش ابن كثير أيها السلام وسليخ أتم جلد ابن جرير داري منصر بس خالق شلولهم دا الله دي فإذا كولهم دا الله دي ذا أصطفى كسكار دي من تكاسي بان ولشي أو بكسر ما أخواني خواه زمن إسكارش دي أرى له الخلق وارى فإذا كولد الله دي والامر شلول با الله دي حرص با الله دي او بیا رسو یخشی اللہ النهار پتاوی پشپی سر ورس دور جنانا پتا کی پشپ پاندی او یتلو طلب که دا شپا ورس در حسیسا گرانتے گرده هر یو رازی پا خپل تیم باندی او دل که پکی رازی بحثو نکی چالکا دا خوار شازیم کوئی حرکت تاگوی غیر مسلم نے نجوب المحدثین دل که نمانی حرکت تو پلک بلکہ دعوی گئی ستوری پلاسون دا پرشتو کی دی تسیر بے حیات شاء اللہ چکم دے غوال اللہ وکی پشا وقال الشیخ الاکبر شریکی دا اپلاکو پر ایمان کے لکا مہیش پر ایبو کی گردی کل فی پلکی سبو والشمسا والقمر والنجوم نرو پیدا کرے دے سپنویتا پیدا کرے دا او داخو پر ستورو کی دنو خطازوین دا پارا والنجوم او تعمین مسخرات دی دا چلیگی مسخر دی تابع کرشیو دی دا حکم دا اللہ علا له الخلق وارا فیدا کول دا اللہ دی چلول دا اللہ دی سوپیان مہینہ دا امام شاید استاد دا حمید حمید استاد بے کلام اللہ تا اللہ خلق و نوی دیتا امر ہوئی نا اللہ پرکو دا خلق و دا امر سوچ جمع کرے دوارا قرآن مخلوق دا کفر انجا بی حادم سوپیان خلق دا عسلان دی امر دا غیل افاسا سو کوئی عالم امر عالم مجردات ہوئی تبارک اللہ برکت والا دے اللہ رب العالمین مربی دا مخلوق دے دا برکت ترجمی امام رازی مخی ما تست برکت سویل اللہ مخی ما دا غویل امفرویات برکت سویل سبو دا خیر الہی پشیکی پتور غیر محسوس پدیشی کی برکت تے زیادت تے خو محسوس نہ دے ویږي خبر حضرت عائشہ فرمایي زمون په دې بوجه کې په دې دوه کې سره غونډې وروشي نیمه باندې راغسته راغسته خلاصې ده یو ځل مته برکت لا شي لاس تاسو دا شي خبر حدیث چې خوراک کوي دا د خانه کور دی کاسي دی من نه مخره په دې کې برکت راځي تی دي غان بل حدیث دوریم خوڑا گا لاؤن دیر ازار و خلاسی دانا اونس خلاسی شو یا رسول بس چلو شو لاؤن بسم اللہ پر ایک برکت را رہے بل دیاتی رہے بسم اللہ نا برکت تینا شو نو برکت رو یاد برکین شو دی برکت گنگ توائی دن تین لوگو پیدا دا فکر یاد بود میں سبات تلقاتا نو ثبوت دخیر الہی بشیخی دی تسوی برکت وقال امام لہا تفسیرنا حدوم البقاء والسبات والثاني كسرة الآثار الفاضلة فإن حملته الله فالثالث الدائم والله بركة وإن حملته الثاني فكل خيرات وكمال ابن الله فأثناه لا يليق إلا دا ثناء دا بل شهر دا فلان كي بركة تدر إلا بحذفه فأثناه لا يليق إلا بحذفه سفوه تفسير كبير من حوالوك 121 سفر وزماني دا ترجمة الله لفار دا سبات أو خير فبقى الله واختار ذلك من البركة من الكسرة من كل خير وسبكينه لخير بركة د دې لپاره مضاری نشته تبارک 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 وایا تبارک یا تبارک نشته ول نشته نو بس سامان ده شی سمکه و درې واره او څنګه له اتت بول شي خلا ول هر شما ګاره مونږ ول میا بیرم ولا امر تبارک ولا اسم فاعل مبارک پوشي بدلت ما نقل کړی او په الخازن 103 جلد دو ويقال تبارك الله ولا يقال متبارك ولا مبارك
متبارك مبارك لانه لم يرد التوقيف ومثله في الدر على في البحر وفي المسهر تمام تخبر فوق كان اوري زمان لما اوري خا دبل چاچی لیکن زمان لما اوري الله مبارك دے میں چرتا ہونا ہے چاہ اللہ مبارك اسماء دا اللہ توقیفی دی ہر سوچی ہوئی ومیو میو ہے یو خادر میں تاوی ایک سو تین دوزی بیاری بحر المحیط میں تنقل کرو دا حاشیے نا دو تین سو دس مظہری میں تنقل کرو نا تین سو سٹھ جلد تین بحر المحیط مانی حاشیہ درے لئی تینا غم وی مبارک بہم نے مبارک بہم نے وی اللہ مبارک میں نا اللہ کی چاہ مبارک سے پیجنی چاہ پکی برکت چنو پا اللہ کی دل چاہ برکت چنو پا اللہ کی چاہ برکت چھو دے نمائی مبارک برکت چنو خود دے کنو میں دا ٹھیک ہوئی لے خود دے اللہ پر نمولا کی مبارک دا غلی انگا نسو کم ما تبا قلن کیوں خیا پاہدیس کیوں خیا نبا مبارک ہوائے نو تبارک ہوائے تبارک اللذی ہوائے خدا چی مبارکن نو وی ردن ولا مجمی مزارن ولا امرن ولا اسم فائد مسالا مسالا گوئے نورا مخوران شد ازدادی شو ما وی قرطبی و پیجنی نو قرطبی و پیجنی خازنم پیجنی مظہرم پیجنی مبارک ہو جنی او گرائیل دا اللہ اسماء حسنانی فضل بیا نو سبت ری دامی حدو تبارك الله لوي والد جاء بكل خير تقدس وتنزه عن كل نقص ويدخل بذلك تنزه عن النقص في الخلق شاء الله بيداش نقصان لي فامر كي اسب نوائي اطعوا ربكم بل اخفل رب اعلى كتاب لك حالات الذكر تزرون تعالى سرا متزرعي حالك يا ذي تلوي وخفية بطو لقد يوحكي ما مظهرین دیرا وڑی او دیر بحث کرده چیر پت دعا خدا او پزو دعا بیدار او بیای بحث کرده چی دا اختر پر دا بانگونا دا کلمی وای دا سم عاشوی دا بانگونا او پزو روای ما سم عاشوی دا او یہ اعلان مقصد دیکن عاجزی کون کی او پت وای حسن بصری ابنی کثیر امت رحم روحمانی مسلمان با کوشش کو پدعا کی آواز وی چانا او ری دو او ما بسنو سبتو ارکان اللہ ہم سلم غل غلی مسنگا و بین ربهم او دو ربهم او اللہ ذکر کردی او خسری زکریہ علیہ السلام پرزلو پیلو داغ پا پیل بانی خوشحال شدی ذکر رحمت ربکا عبدہو زکریہ اذنا دا ربہو نداء خفیہ غلے قال ربی نیوہن لازم منی واشتر رأسو شیبن ولم اقم بدعائک رب شقیہ و انہی روایت کی ہوئی دا پت دعا او دا بخکار او یاز زلی فرق دے ابو موسیٰ الاشعری ہوئی یو قومو پا زور بے وی اربعوی علا رپسکوم انکم لا تکون اسم ولا غائبا نا اللہ کن دے نغیر حاضر دے سغش چلو باسے انکم تدعونا سمیعا بصیرا و معاکم و اقربی لاحدکم من علو غناح لدی انفقو بیان پسکوم وقصر من السیاح بدات چغی مباسے ومن هنا قال جمع بکراحت رب الصوت چغی مباسے في الانتصاب انه يحصرك في تجن اسراري شاء الله فرق الزروك يدو ذرات خو الله تكي فقذلك دعاء الله خطية ولا يخار او دين وإن الاهل زماننا شغي واسي بدعا كي خاص كرفا جواب المسجد بجانب المسجد كي داكي يا الله يا الله شغي واسي ابو جمعات كي ويشتد وتستق المسامي الخلق وقول كارشي وتستد ولا يدرون ولا يدرون انهم جمعوا بين بذاتين من رب الصوت بالدعاء او بجمعات كي ابن رجل رب الصوت بالدعاء من الاعتداء انه لا يدرون او دموع دعاء دم وطنقا شاء الله ينقو قري كم شيء استغرب على مناسب نيته يا الله ما پیغمبر المرتبه تورا سوا يا الله ما جنت كي پیغمبر المرتبه كا يا الله فما وحي نازلك يا الله ما پیغمبر کا من المستحيلات لما دين طلب اكذاب الله سامي وقاس ورد المرهدانا رابش قوم شب الدعاء كي بزياته كافي وصل لها يا الله جهات راكا
او چې کوم شي دیواله کوي خا او قول او عمل پنه غو دورنا او چې کوم شي ورته دیواله کوي اکم شي وه ګول نه یو سړیو صدرو د نېشنل پارټي هغه دغه کې او تاسو ګور خو کې باندې وا محب ول ډیر خبر لو سړیو یو غریب سړیو دعا کولا یا الله مال اتونه جنته وکړه یا الله مال اتونه دی خو شر دی خو راشه کوته لشته وینا نو قیامت کې دا هیڅ کوم دې څه شي نه غوښته څه په خیال په دنیا کې یو څه لري په قیامت کې څه شي دا هغه څه کوي دا نو خلک دا شي کوي د هر نه یادې کول لا تور په کدم چې استن لو یا نو او دعا لپاره دا دي پاتې قبله ته بری مخوي زه به شواغل نه خالی وي شورو به د پدروت کې ختم بهوت کې لاس پوڅت کې تر اسمان پر پرې دې نه السما او مسلمان شي چې خدای مسلمانان او ساعت اجابت وګوري د جنیورز د خطبه ټیم په ځل کې دعا کوه د کوي تفریق کړه د متأخر علماء ورستې سړي چې الفاظ تحفایي په حوادث د دنیا مختار او نقل کړي د دې نه دا غره افقه المعاصرین د خپل زمانه د زمانه لوی عالم ابن علي بشخي شامي توي چې باران وريږي او جماعت یې شپې اخر حصوي قران ختم کې په دې وخت دعاګانې کوه 122 صفحه نور ابن کثیر ګورا او بیا مدارک گورا بیزائی گورا خوچی غیبانو ماسی او زیاد تفصیل دیو تو تفصیل مسحلی البت کی او سرے در تطر مال دعا دنو یا اللہ جسی پر ہم دیکن چرے اس پر نشتے دی او دن خلق پر ای ریڈیو بان یا پر ای ٹی وی بان یا اکتار مرشی چرے باسی پر ای کسور کے روانی ان دن حالات گورا دخ پر زان نوچاتی خبر کئی دا ٹوئی ولا تسور پی افضی ورانے مکہ فساتو مانا خلق ملکول دچا مالا غستل دچا نصد نقصان سول دچا عقل دین نقصان سول دا اصلاح اللہ کرے پی نمبران بوجم نانے ودو بلے اللہ خوفان خائفین و تامعین زوی خوفین و زمی تم یر اللہ رئید اللہ نا چکیلش اللہ سوال کنن نکلی او تم حل رئید اللہ نا دوار بکیخا او ذکر رحمت اللہ دیر نزیر خامل کول لاول با دغه خبر کو ابو حازم خبر وکم قرطبی نقل کړی دا ډېر وګړه بحث دی لن دی په کوم ځای کې ولا تشتل بیا دې سم خپل فدقه دې کې بحث کړی وګړه حدیث دی سليمان دا عبد الملک زوی را بادشاہ ابو حازم سره خبرې خلکو ته پوښتنه چې الکا د سړی ماتوخه چې صحابه کرام سره میرا شی او بشر سړی ابو حازم را وست دا ابو حازم پوسر دی زیادتی او ولی جی تول خلق را روز ما ملاقات دو تن را ایسی با خبر مکوا که واقعات نخیلات نمی دوستی نمی اشنائی ستار پر خدش نی نوزی سنگ را گلی دوست می اشنائی دا گلی پادشاہ را نشو آخو دسی خلق نو چی واہی و گنزی کنا خمنا گلی وی ابو حازیمان دا جنت سرے سنگزی اب دوزخ سرے سنگزی بجات سره بار دنیا ته راځي او ډیر پیسې وړي او کی ته خبر وشي چې پلان کې راغلی قال به خوشاله مخلي استقبال لك دزيد پرشتي او تولاړي او راځي او دا بل څه ته بادشاہ او کمی ولا دې تخذري او غلطې کړې او تخذري حکومت تصویري کوي نه ته لري راغلي دې خبرې خو دې خې او خري او د الله رحمت شو وین رحمت الله قريب تمه قران ان رحمت الله قريب وسنت موسري جرت بسوزي ان الابرال في النهي دولة بسوزي ان الفجار في النهي خبر اخوانا عندي خبر دا فيسي وعلا بحاجم كي فرق او اي دا فيسي صادر الموضوع اني طول ظلم بي نزيد سنگو دانا وعلا دا فيسي صادر دا اخو طب غلط تريك جمعي دا سي بكي قسي وعلا نول دي قلت بحث دي دا بادشاة او دا ابو حازم پا مزكي مناظرة اولاد تشترو بیاتی سمن قلیلہ روح المطارہ چکن بے قلت دی اس پاکی لفظی خبر کرو جی رحمت مؤنس تے قریب مذکر دے سن چلو چاہوے رحمت پمان دا رحم چاہوے پمان دا ثواب چاہوے دا قریب من رحمت اللہ دا را اللہ مذکر دے دا مذاکن لے مذکر دے مذاکر دا گینا تذکیر حاصل کر چاہوے دا تقریب من صفت شیئ ان قریب مختلف قسم خبری کری
او تقریبا لس جواب کړی دی په هر یو کې بحثونه کوي ا دې حمل د صحیح کومه مشوله نه لري او هو الذي يسير الرياح الله غدا ته چې دیږي هواګانی بشرا خوش خبری ورکوتی بشرا مستر څنګه خوش خبری چې بو شوال شي نو بیا به بشیر جمع شي په بل وخت کې نو شوال ما راځي نو څنګه خبري وري او بین در رحمتین مخکد رحمت اللہ مخکد باران یخ هوارش حتی اذا قلت صحابا حتی اذا هوارو چا تکری صحاب نرا صحاب صحاب رخ کودو تو ادا رخ کودو کی غیم دا پا هوا کی رخ کودو کی سقالا درائی بوغنے سقنا من جوشو لبلد المیتن یو کریتا چوچو دا غیر اپا چا باچ خوش فمزلنا به الماء ولیگو فاغی کلی بازی بو یا پر ورسرا غوبو سو دی بیهی پر دیو بو باندی من کل سمرات و دهر قسم اللہ انو زائی سمدی زاہیر شو او دقتا سی بمورین جو اندی کرو کرامات کی لکر سکش پوسنے تو دقتا سی برازی سو گویل کم باران کی او سو کوئی نا بس کو جندی کرو لی دیو تاش نصیب تبن کئی والمو طیبو حقا کلے حقا قسمکا کی طیب ہوئی پسل کون کی الارض الكريمه التربه التي لا صبغه فيها ولا حرب نبي قاشته نبكي خورش خورشته اولاد باندې کوي هغه کله هغه مکه چې طيبه وي تصل كون کی يخرج رزينا بعد هو دبا تري به در به په حکم در په تمشت او تصير والذي خبث عن كسان از مکه چې خبيثه دي كار جنبي كسبغه والحرب لا يخرج رزي فصل دهغی لا اخرزی مبادهو الا نکدا مگر بی فیده نکد معنی قلن لا خیر بی او دقا سی منگا ارو ارو آیتنا دفار دا قوم شکر ویستو بی سکوی دا دی مراد کن دقا سمت شوتا سکوی نخ عمل او بد عمل تی مراد دی نو آغا سره چی بلی طویب دی وشان دا بلی طویب دی آغا پسل نخ عمل بی اچھے کم سرے بالد طویب پر دے من سرے بالد خبیص تے نو داغا عمل خرابی دا سن تمثیل شو دام تکی دا عبداللہ ابن عباس شروع کر تمثیلن کے دیشی او دا سکتا ہے لطیفہ پکی مورخا دا پیراؤ دا پیراؤ کدے ابو جہل گیا نو تو سوڑی کی اب دام درود خو خیر کل کل خیر درود مین حدیث تا بخاری دے یو دو تنو علاقان دے وحالے دے ابو جہل او قریب الوفات تے پیغمبر خدا فرمائے عبداللہ ابن عبد مسعود تا اذا ابو جہل حال کا تقوار اسم چل دے شیلہ سنے اغلا قریب الموت تے او دیس وجد کا تورا بانے اذا تورا دکھایا بلا زمان اوال آخر اس در ختم شد او بلی سینوں تے شوٹ خود سنگئے آیا کانا سنگئے سنگئے ما خمر سرے رے او تے پسینہ ناس دے دی پوشو نیو خوی داگوی او دوی او تنگیلی زمیدار و مرکم لو غیر اکال قتلونی انسوار و مرکڑی ما که محاج مرکی خبو ما زمیدار سوی تو گولو ما سنگ مرکی لو غیر اکال قتلونی سر دکات کو ریو ادار دی نو گیر خویو گیر اللہ نسی نیویو نا دیو مولی سی بو دیو خوشحال گر کی دزان نا خبری کولو وی دا ابو جہل کی اندوا تو اے پیغمبر خدا تا چې په قران کې هر څه دین زما لري هغه پرشته او کنه ول بل طيب يخرج نبات به زما چې ګیر وته نو بین ربي والذي خبث لك السلام لا يخرج من ربي بزان نه هغه دې پس کو ته په کې داسي وای اسی مت دې دام په یاد وا لقد ارسلنا اس په کتاب ته شکومه دا کتاب ملاوڑی دی او مخی او ظلمان خبر کئی وا اس بیاوئی توحید دیگا نہیں ہر سے اللہ کرنی بس توحید چا کارو شو آو بس نو چی سکے کہو وا خود اللہ ہر سے کرنی دیتا ہم توحید دی مخی ماں پسیدی کتاب کے وہ تل توحید دی قرآن تل توحید دی دا اولنا تراخیر پورے تل توحید وہ تل واجب اتباع المحسن سوال سم صفا و اتباع ما انزل الله او الله ختم کری پاخر پیغمبر باندې و انزل الكتاب
والحكمة أضعوط عام دي داخلي أو هذا توحيد سبالصفياني ومتكلمين واي ما قابل اعتماد داري داغين بس تصوال سمين بيلي بيا وسطو أئمة الصلاة متفق دي توحيد أول دعوة الرسول دي توحيد ده بيغمراء الصبر دي وأول ما نلتلاقك زي أول اسمه بدلتك أتلس ما سبرا أول مقام دي سالك فكرواني وصغير الله تزي لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم إله غيره وقال عبد الله سلام اعبدوا الله ما لكم إله غيره وقال سالهم اعبدوا الله ما لكم إله غيره وقال شعبوا عبد الله ما لكم إله غيره ولقد بعثنا في كل أمة رسولا اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت وقالت لهم أرسلنا من قبلك من رسولنا نوحي إليهم أنه لا إله إلا أنا فاعبدون وقال سلم أمرت أن أقال حتى يشهد أن لا إله إلا ولهذا كان الصحيح أول واجب فمقالت ما نشهد أن لا إله إلا الله دعوا بالبحث دي أول واجبات الشيء إنسان يعني أول واجب سي سوكوي سوچ دي سوكوي سوچ ندي توحيد کو توحید ہو رہا سکتا ہے وہ سوچ ہوئی کرنا سو کوئی اول نظر دے سو کوئی دا دیمی سی اول واجب ہوتی دے المکلف شاہد لن نظر اول مقصد دے نظر سوچ کول اول نشک لیکن بعد خلق ہوئی بل ایم السلفی کل متفقون اول دے انسان ہاں سے مکلف دے شہادت آنی المتفق دی انہا من تاویر خلق ہوئی دے تتب تعظم بیان ویانا کو بیان ہوئی رے یہ خبر بصفات کتا بیان تتحید روبیت کتا دے ہوئی تلت هذا قرية توحيد هذا سيبرانا قبو كامل إيمان كم هلا جوالي الله موجود دي أو نوري خبري فيدا وإذا بيان فرعون موحيد دي لكش الله يبيجن دو بود فلسطان الله يعبدو إلا لا غيره أو بيا واي شر التحيد توحيد سيبرانا قشي بورا دخول مصر سيبرانا قبو الله ديتو كنا وأما الثاني توحيد روبيت دي وقد كان مستيقن به في الباطن نو پا دی طریق مان دی دی بحث کئی الہ توحید فلو اخر رجلو فما پا خبر پوئی سوچ کوئی یو زہر خالق اللہ دے مالک اللہ دے رازق اللہ دے جو رہے ان کے حس منی حاول انظار اخفل عمر میلک بسو پرا و ادا انتحارا لکسن صحیح ملہ سلیم او دوی سر عبادت اللہ فقط نکی او دما سوانا قلاری انسان مشرکان من جنس امسالی عملا دا اللہ کامنا پیس کئی او خبر جيش هرس الله دي دي مشرك دي والقرآن مملوء من التغيير هذا التوحيد وبيانيه وضرب الأمثال له لا ولو تفيد الجد ويبين أنه لا خالق إلا الله أداء مستلزم أن لا يعبد إلا الله لا ولد يشعر ثاني مدلوش والحمد لله والسلام على بيت الصفا الله خير عما يشركون أما نخلص السماوات إلى آخره ده الدلال ويدي الفارة شارك إذا الرب شما داغينا بس خالق شما وانتظام امر العالم كله وحكام امره من الاباب الذي يرى ان مدبر اله واحد وملك واحد ورب واحد لا اله الا لخلق لا اله الا سوى دا الى اخره او بغنى لبوابه اكتفاء انك او ثم التوحيد الذي دعت الرسول يوكم الرشما ما توحيد باثبات المعلوم توحيد بالطلب والقصد يو توحيد ليش الا شتي او يزدكوا رب شتي صفات شتي افعال شتي اسماء شتي والثاني توحيد الطلب والقصد لا تزمي متضمن يكون ولدي الكافرون كل احد ويا الكتاب وغالب سورة القرآن مثلا نوع التوحيد هل سورة القرآن كي فإن القرآن ما خبره الله أسماء وصفاته والتوحيد العلم الخبري يا دعوة عبادة وعبادة لا شريك له وخال ما يبدو بريضا ما سوى ده التوحيد لا التوحيد شو وإما أمر ونهي وإنزام بطاعته ده حقوق التوحيد شو ده يطاي وكما دير شو زمان فمطلب هو نشري كسر ندهون بري وطن كي ده توحيد يو توحيد ده جهرس الله بس بس نو نو بس کون جس کے فارس اللہ پیدا کیا پیدا دا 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 چاہ رہے دا دا سوکیان دا دا متکلمی جسی پکے نور زیادہ نشم و فدی کا لکار نکی کہ توحید منی محبات تا اللہ بھئی دا اللہ بندگی بھئی ہے دا اللہ قانون بھئی دا اللہ وامر بھئی دا اللہ نواہی بھئی فدی وطن کی بات اچھا قانون چھلے گی وائد اللہ توحید پدې نه کې چې اصل الله کوي کله کوي دي او څه پکې سکے او زما پکې سکار دقي الله قام چې نه پیس کړې دي نه توحید نشته زما متعقد دي مې طاقت پیدا کاوه کنه کوشش وکړه
نہ طاقت تھی اور نہ کوشش کیا دی گئی بس اس اللہ کری دی نہ دقت اللہ قانون قران ومن لم يحكم ما انزل الله فاولئك دا یاد وکړه چې هر کله خالق الله شو مالک الله شو رازق الله شو مدبر الله شو مصلح الله شو اوس قانون نو چې ولدب سکي دې زخم واحد مې سمو واحد دا نو قانون نبی دې رحم کوه دا الله نه ما سوا د بل چا قوانين نبی دې او عمل شريعت دې زخم کوه نو واحد سمو واحد دې باندې څنګه سوچ کړو زما مقصد دا دی توحید زکاو او دا ټول خبر وسر یاد اے یو ته توحید درویت وای یو ته الوهیت وای یو ته اعتقادی وای بل ته عملی وای یو ته فردی وای یو ته اخباری وای خبر ورکړه چې الله دې سپي او بیا د هغې مطابق عمل هم کوم نو دا یادونه بس دغې نه به کار کوي نشي ولکه چې په دغې باندې کار وشو خبر زما سفاس وه د خبر سفا شي خبر به سفا کي راټول کړي لقد ارسلنا نوحا لكم قسم دی چې لګړی نوح علیه السلام خپل قوم ته خبر خدا الله سم کلکی کنه خو بیا قسم دی خیر کلکی نو پدې کې بیا بحث کې چې الله پاک نوح علیه السلام ګر ټول دنیا ته لګړې خو باز به نو پدې کې اختلاف دی سوګو ټول دنیا ته لګړې او زه کوم توفان وره سوګو نه ټول ته نه خپل قوم ته لګړې البت اعتراض راځي چې اول د رسول سوګ دی وې د بیا کوي حضرت نوح علیه السلام او دعوت عام دی نو آل تولید حالات پا قادان تنوسو قلوه لد خلقو یاد دی غنه پس او نم دروی دی اعجامی دی سو چوی دا نو دی دکا چوی دی دی پا قوم ماندی حلاکت ماندی سو قوی دی خپل زیب بارکی تاسی نو سو قوی سکن دی سو قوی دل جبا دی و انا لا اعوی لرشی من حاجل اخبار دی زی اعتماد بکو ما ام دق معول چه قرآن وی نو حیدون دی فقال یا قوم زما قوم مضاف الیہ حذف شعری کثرت کشتے یا قومی نو پدی باندے مولانا مدنی مرحوم اصطلاح کرے دے خواہ چی اندو مسلمان یو قوم دے دکا چی دا دے ایشیا پہ یو حصہ کی دی آباد دی بس دا تو یو قوم دے کنا دے کہ بدان چی آخر صدا عمل صدا اخلاق صدی یو قوم متحد قومیت دبل غال مولانا مودی کتاب رکو مسئلہ قومیت او اندو مسلمان دو قوم دی او قوم جوری کی پا عقیدہ باندی پا وطن نجوری کی داکتر اقبال ام دا خبر اکرے چی قوم دو دی نو دا یا قومی زما قومی وطوی دا پار تعریف القلوب زما خانو زما رونے زما کنوال میں او مولانا مدنی پر رب کے بیا داکتر اقبال کی مسئلہ کرے دا سرو دو بر سری منبر کمیل لفظ وطن استو چی بے خبر زی مقامی محمدی عربی است و مصطفی برسان خویش راک دین همه اوست اگر با اون رسیدی تمامو بول حربی است دا قومیت خبری اتک ندی بار تغییر دا کتاب دا مولانا سے مسئلہ قومیتو لیکن دا زیاد اورانا دا جماعت اسلامی و ندیو بندیان علماء پا دق کتابو شولا چیز دا مسئلہ قومیتو لیکن دا مولانا مدنی کداغوری مکاتیب ناغوش زیاد نقصان منتب دیو رساو خبر مگه خلق اعتماد کی دلائل دلائل ہوئی نو دا خند کئی نو که یو قوم وی نو یو بواتا نو نو بس انوار دیا سکو رشو مو پخا حکومت کر رہے یو اس ومکاو نو دا پخانی خبر پیدا اس دا رائے مسئلی اس دا ایک مسئلی دی انتوان زیادتی کتر زیادتی مای آغا نشور راری رہتی نو قانون بدائی نو وکا اندوستان کے اس تقریبا مکی منوستل چی شپارس نی کارتل اس دیوز پتی ابرو اندوستان چی سلیرش سلیرش کرو خلق دے سلیر شکور پہ اندوستان کی دی نو کم بے اسلامی نا پاکستان کے سوال نسی آدھا ہو سرد نورنا آلتا سلیر شکور اسلام نرائی ولی ولی نرائی ولی ولی نو زمار آئی خود دقا لخا زوائی ما چی پاکستان کو دی خشوی دی دی خشوی دی نو خلق اسلام نرائی نو دا خود خلق و غلطی دی دیو خلق پتوار کرنا جمعہ تو تیار سو اس پر کسو مینہ کنے بلا مسئلہ شو اکو بے ہم معاشیات ہو فرکی ہندوستان تا دی خودے بھولا اخبارات متعلقہ فوت پات ماندی بلا خلق براتی پس سول و زرگون غیر خوراک اسکل دی اندور مسلمان سنگ دی اب مسلمان تا اوشتا نو گھری بنا رکے ولی لا بیاد دارا حال تا خدا مسلمان حیث بیر خراب اکر ای خد ہے انو ابرو چاہیو سنیخ دی اصلا ام نوما او چاہتے چاہے اندوستان تا لار شکنا چلے خوشا رہے پا اندوستان کی نو لار شا چاہتے اسلامی نظام روستے شو دل تا نگر ہوتی حال تا بسر آوالی حال تا بستا اندو خبر منی من گفت پار خبر کے زانہ محستے زن مشنہ خطاشی ہو نو هم خدای شي نو موږ مشنه کوي خخې کوي هر چا چې کوي په هر نیت چې کوي خې کوي اوس دا خبره
چې موږ راو تاسو زموږ غلطی ده چې وطن لا تیار شي د جمعه جوړ شي موږ نه کوو باندې نه وایو زموږ غلطی ده وای دا کو خبره پوه شو او تفسیر ابو حیان اندوسی نقل کړي د سوي ان المساجد لا ده ټول ازمه جمعه ده طبيعي كما الله ما سيقول ده بلتها وهاز مكة وإن المساجد الله طول ازمك وجوهات للمسجد أرض مسجدون طولا طول ازمك جمعات ده باكستان زمنا فعل جمعات ده فليك من البقاج الإسلامي نظام روحه يا قني عبد الله ما لكم إلهي نيروه استاذ فرا بل معبود نشت دامين فك زياتي لخان فلفظ كار كيخ ومانا كي ما لكم إله غيره امين فك اذا تفارت تاكيد دفارا حق دار ربات سوا دا الله نبل نشتري نغيره دا غصفت شو او اني اخاف عليكم كتاسو بندجمو لكلا اليكم فتاس دا عذاب دا ورزي لوليش قيمت دي قال ملأ من قومه ويك جرجي دا قوم ملأ وليشي لبزي ترجمة دا كول ملأ دا كول نملأ دي قوم تولي وبصر غير واحد من اشراف ملشورا ورتواي بارلمنت ورتواي الذين يقولوا للعالم دخل بطوال فوق جمال زلوه لقي ابرادنا والابصار بجمال استرقي بتكري خلقو خلص والمجالسة اتبعهم جلسة طرح يتول اتبال اغنى شافيري إنا نراكا بيزر نتائنو بقمراهي خكارك دا حقنا بغالت رواني مستغمبر تأيو تبغالت دي فكارك بغالتنو فوس بغالت دي نيوت خود بغالت ويلشي اگر چاہ پاکی نا داهم با اضافتی ملے استعمالت اللہ من حال قلب دعوت تاوی زمان قوم دعوت ودی وی آواز کے پا اضافت دعوت نکی زان کے مائل کے ورنو وزمان کریوانو وزمان اسرانو دعوتی خلاب ہوئی لے سبی ظللتو او ظلال نکی للا او دلیسن پس واقعشن سمت لب تان حس قسم گوائی پا ماتن شی حس قسم او تاپک دیوز اللہ بارا مر لشی دعوتی خبری ہو لکے لكن خلقه لك ولكني رسول من رب ذا رسول ما رب العالمين الله را لك الأستاذ تربيت كي جسماني وروحاني أو بلغكم رسول تاستا رسالات ربي أحكام در رب رسالات در رسالات جمع دا يخو يو رسول لك قال رسول لك خدش دلت رسالات ولي وي دا جمع بكي دا دا بكي مختلف دي دا عقيدين مسألة يوشوا دا عمل دی بل شوا پا عمل کی پلان کیا یوشو پلان کیا دی بل شو نو پا دی لحاظ سرا الرسالات معنی سرات کل نبی واحد او دا مستر دی او الاصل کی اللہ یجمع رسالات وائے رسالات ولی وائے رعایتا اختلاف توقات حسار میں فارد تخلق کما مستحیل کما مازیگر کما تعدد دجواری و لورکم یا معانی و مزامین بدل کل دا آخری خبر کما کل انفرادی جون دے و کل اجتماعی جون دے پا دی بحث کما یا پدی و جمال اس زمانہ کم پیغمبرات کر شوی دی داغی غداوت خون ذرا سوما لا ٹول پا قدم نکل و انصح لکم خیر ستاسو لٹھوم و اعلم اعوذ پوئے اندہ اللہ نحن اجتاس خبر دی دا نصیحت خبر ہے کہ اسم نسی باللغت الخلوص نصحت الاصلہ گذیم بی صفاق او نصح گھنڈل توی نصح حر ارسو جامعی و گھنڈل اشتے دلیوا وی گھنڈل مطلب ناصح با پخپل نصیحت کی زان پیدی لٹائی ستا پیدی بلٹائی داغا جانے خلل بلرے کئی او خیر بلٹائی دچا دچا رفال چخیر لٹائی و تحری بی محسدی داغا حق تقاضا کئی و علا ذالک حملہ ماخر مسلمون و ابو داودا و النسائیو عن تمیم داری رسول قال ان الدین النصیح قلنا لمن یا رسول قائل اللہ تعالی و لکتابه ورسوله للمسلمين وعامتهم نصحت له ولا شم نصحت له ولا شم نصحته نصحت له شكرته شكرت له واقف جوا طلب الله نحن اكتبت خبر نہیں او عجبتم اقلتم وعجبتم یا اكذبتم وعجبتم تاسو خبره كوي زمان خلا یا ما تنسبت دلوغ كوي دا حمزة اخير كما محضوب ماني واطل عاتبك تاسو ما تنسبت دلوغ دلوغ او تعجب کوئی انجاکم ذکر چرا اشتاستا نسیحات برف ستاسونا او علا رجولین پر اسری من کم چی ستاسونوی بنی آدم وی تاسو پیج رئی مولد او من شو چی پلان کی کنی کی پاو دارے او دا پلان کی کیا کاز جوئے دے او ستاس دخانران دے او لیون دکن تاسو ویر عذابنا
ولتتقوا زان بس كده قناهون ولعلكم ترحمون وشوف تاسو رحموش دروا العلسو فالمجي معلم بس لاست الشه او دعوة التوارد دا يلو نتا يوم المالي فخبر بوشي دا مجموعة الالبي نصفة كيرا لينزركم وليتقوا فكذبوه اغي بار بار نسبت كذبوه مفاعل اغي بار متفيل بار بار يوزر ويدرو بياوتا ويدرو بياوتا ويدرو كاكشو فدرو هو علي بس كمتلا اقصان چيمان دار دي في الفولكي پاكشتايكي او غير قاموا اقصان كذبوهتنا تخدیب جاتم انهم كانوا قوما عمين دا يو قومو راندو دستو بلاغنو عمي القلوب عن معرفة التوحيد والنبوة والمعاد ديتا مروي بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين أخاهم هدى أن يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقوا مخلي قصة لعدوها للسلام الشلاء وصر يزيد عاديان قصة وإذا ذا متعلق بما قبلنا معلمه وأرسلنا إلى عاد وأرسلنا إلى عاد أو دغا أرسلنا أخاهم فكي هم ولقوا عاد دوار داخل متعلقات شو لقوا من عاديان تا يوتن دهغي چنون دغه أخور طويلشي يوفرت هم وي فعربيتي ودبلان كي أخذ ما ندبغي قبيلة يوسره ارسلنا الى عاد اخاهم السوق العامل بك مقدر دي سوق المقن عامل بك عامل شو بيا داغي نفس اخاهم زمير اجد شاتا عاد دا عاد فلفظ كي مقدم دي اگر چه بمرتبة كي رسته دي جاري موجود متعلق رسته دي بيا داغي چه عاد فاصل كي قبيلتهم ويلشي او حيطهم ويلشي حيط حيو قبيله توي نجي حيشي مذكر شي چه قبيله شي مؤنث شي نبيا چه عالميت و تانيس دوارا ملحوظ كه نو اي عاد و الى عادة و حكم الله كسه ولا تنويش و الى عاد مذكر ده متانيس بك انش ده جو خلاده و عاد في الاسل اسم لأبي الخبير سمس قبليه و ايو سر فيه و عاد مغوكا ما ذكر السيب ده مار تقديره دا خبر بياده وي بخبر قل ديمانه لگل ام عادیان تا یوتن دا غی جنون دا غهود قال نو استناب یو نحویان دی یو استناب بیان دی نحویان دی تاوی لاول نکلام را غیر ما قبل سے تعلق اش دی استناب بیان دی ما قبل نسوال پیدا شو نو چرا غیر نو سیو بیلے نو قال بیلے بیا خلق بحثونا کئی چه فقال والنویلے لنو علیہ السلام کسی چه فقال دلتا وی قال وینو علیہ السلام بش فور از دا بیانات کول نزکر فقال بس متصل بیلے او دخو جو بیلے دمرا وضاحت مکوا پر لپسی ویلی دا هم پکی نکتی خلق بیانی ایز ما قوما بندگیو کئی دا اللہ او مطلب دا اللہ یوازی دا قید وصل لگے لیکن ما بعد نمالبی ما لکم اللہ غیرو نشی ستا سفر معبود سوا دا اللہ مین پا الہین کی زیادی دے پا لپس کی خکار کئی ومانا کی سکار نکئی او غیرو سفر تے محل دا رفت افلا تتخون ایتا سنوی ریدی دا اللہ نا چتا سول شریکان روئی قال ملأ الذين كفروا من قومه ويلي مشاران ملا مخيما اشراف دا قومتا معتبارات دا قومتا ملي شورا ورطا پارلمنت ورطا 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 مشاران او بیا مشاران الذين كفروا ها کسان چه کافران دي دا قومتا در تلتا اقیاد دولا گرو چه ملا کافر دي او پا ما قبل کی دو حضرت نوح علیہ السلام ویلی جرگی اول تو جرگا چه کافر دا مشاران چه کافر دی لتا تقسیم دے یہ پکے مرسد کاکا دے ویگا مسلمان شیر او پٹ دے لا مسلمان پڑا گنا دے ذکر ویلی چه مشارانو کافران اول تقول مشاران ویلی انا لراک فی صفاحت منتا گنی پا قمقل توکی او فی دزرفیت تپا دے تپا دے قمقل توکی خطے فی صفاحتن متمکنن فی خیبت عقل سبقوال ویلی سخافت عقل کمی استعقل کم دے دا پلان کا طریقہ دے پرے خودنا وَإِنَّا لَنَظُنُّكَ مِنْ كَاذِبِينَ مُنْ تَا گَنُو دَرُغ جَن یا تا ظن پا مانا اخبر مانا دروغ جن دی گن ظن کی اعتقاد را جہا او یا ظن پا مقابل دا سکے دا علم پا مانا وانا قَالَ يَا قَمِ لِيَا سَلْبِي صَفَحَكُمْ اے زمان قومہ فَمَا كِ حِسْ قِسَمْ قَمَالْتُمْ شِید پا دیر طالبان کوئی گئے نا
سپاہنا کیلگا دلے سے نپس واقشی نے سپت لائے اس قسم قانو قل تورا پکرشتے نبیادا گرے وڈے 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 نعوذ باللہ ولیکنی رسول زر رسول مد رب العالمین کن پس خبر نے درد کازا جیرہ ولی بلما نداغ رسول او ولی کم رسالات ربی خیم تاستا رسول متاست احکام درب مکی منہ اعتراض جواب کرو یو رسول دے یو رسالت دے نو داری جواب کرے کم دے مستر دے یا منگا ویلو یو جواب کرے چی دا اوقات مختلفوں پر حق رسالات شو یا دا مزامین مختلفوں پر حق رسالات شو دا عقیدی مسئلے دا عمل مسئلے دا اخلاق مسئلے رسالات شو یا اوقات مسئلے او یا ترشی پیغمبران کی ترشی دا عجی رسالت تا مرسون پل دا تخم رسون وانا لكم ناصح امين استاذ طارق خير واهما امانتدار پرون وضاحت کړه چې څوک نصيحت پیژني ما یې نصيحت پاره وی کې ویل شي جامه ګنڈل شریدلې دا وې ګنڈا صح الصوبة خات الصوبة بس هل عسل هغه دې سفاق دوا صفای تم ویل شي پک کول تم ویل شي او پدې کې مطلب دا چې پدې کې ستا خیر لټوما خپل خیریت ته می سکار شي او مخکې ما حدیث به شکر مسلم وترمذي الدين النصيحه الدين النصيحه قلنا لمن قال الله الاخره او بیا خطابی کی چې دغه کی پاره به هری دین بل متبادل نه پیدا کیو فرح او نصیحت فرح ترجمه څه ده جنت تر سمینا دوزخ نه بسمینا اوسو دواړه راغون کې پښتنه نه پلاټ او نصیحت دې ته چې د بل بخیر نه پیو د ځان په هیڅ نه دی کې یو جامع لفظ ده خیر فاهم واضح او عجبت مخکې او ظلمات او ستویلی بیا خبر کو عام طور سره نحیوان وای با حمزه د ورستین مخکې شو اعجبتم وا عجبتم او هر ذاتي پستې شوی دی حمزه صدر ته کلام وای لیکن جار الله زمخشری وای دا حمزه داخل په محظوظ او عجبت به معطوف من معلوم اكذبتموني وعجبتم تاسو ما تنسبه دروغ کوي او تاسو ناشنا غوي انجاكم بانجاكم جرس تاسو نصيحه طرف تاسو او على رجل يسلم منكم جب تاسو كي يو سايا پیغمبر شي لينذركم تاسو ويري تاسو ناشنا غوي دي وكي روح الماني والا جوزات قيل عشان سوچ کوا پیغمبران جواب کوي اغا خلق چه کافران دی ویو ده سخت قمق لخبر کئی مئی شد لکفرتی بی کلمات الحمقا بما حکیانو اغا وقت وی منتا دیو قمق لی قمق لی توکی نتاسو قمق لی کنزل نشتی وحل نشتی سپکی سبو نشتی دیر پستے پستے خبری کئی کمال النص و شبقتی پی نمبران دیر خیقوان دی دیر شبقت کئی وحزم النفس او خپل نفس لرا شکستگی و توازو کئی و حسن مجادل دی خیست بحث کئی مجادلہ مباحثا سپوہ شوئی کنا بار بار تیو جم ملیان اکثر بخادم دلی وطن کی خم ملا بستا ہوئی شو قامق ملا طبقات ملا گلی شو جنگول شکای شروع شکای و علاق ملا دی جسو خبر اکی اللہ رسول رحلہ سی او سو خبر اکی اللہ کنزل کئی یا دیر رکھ ملا دی دیر زور ملا دی قامق تخط کوئی نا پیغمبران طریقہ دیتا کرلا سنو پستی پستی خبری کئی وفي حكاية ذلك التعليم للعباد ما تتشلخي كيف يخاطبون السفهاء مقلان سن خبري كي وكيف يغزون المسترق جسن فتعي ويسمون أزيالهم أو لمن اخكتك على ما يكون مش سلاح انسان شيء وإلا من في اخكتك غز مكوا كتاب سفي رمبر خدا مفهد خبري أولي في حديث كي السورة فستي فستي خبري خلق سوي أدي سوي وفي الآية بلا مسألة كي دلات على جواز سر اخبر صفت تخبر كينو كولا شي نبك لا تذكر انفسهم شهاجت وتفيق شي من دابك بل جواز من الثاني نفسه الحاج دي لئي بوئي بخبرا ما ترى سند ديني لفلان كي مدرسة پاس دي ديما چه خلق بدي پوش اذا بلان يا خدامي سر اخبر ندي نمزاهم بخبر اعتمادو كي داس خلق خبري كي لك سنسي يوسف عليه السلام اني حفيظ عليم دام يا دوا بعد وقت سر اخبر تعريفات كي وانا لكم ناصح وبل لكم رسالة ربي وانا لكم ناصح امين خير قائمة امانت دار واذكروا تذكير بالله بآلاء الله بأيام الله يا تذرعي باوك شو قدرن تاسو الذي خليفة قان پس تقوم دروحنا داري تظيمي كي بات شوي لابينا پس پس مكي بات شوي تاسو دي حكومت نو درکرو وزادكم في الخلق
زیادت درست و پیدایش کی بستتن فراخی قوتن و زیادت جس ملتا اقوال مختلفہ نقل کی اور خیر کی بیا پر سلام کی کلگی وی دن سرے بسن کر دو چیت سرے بشتے ایک شپیت تک اگر وحب نے ابن ساکر نقل کی کوپڑے و دسری با لگو گنبت پشان دیوا او درندگان اپکی بچی دارو عبد بن حمید وی دقاتا دارا منت ذکر شید دول از کسان چیو ہر سرے با دول از دول از گتو باقر وی تابی دنگی دنگی کجو دی ایو سرے برای گئے غرطا یا اولو اٹھوٹر پلاس مانتی زان لکھنا را وہاں برای ابو حرمہ او سریف آغستل یو دکان یو طرف دا دے دروازی دا یو طرف دے مصرا چھو تو بنگوئے دروازہ بے راوازا یوازی دکانی نا آبی چھو تولا پا دے پوشوی وہاں بازی ہم یو سرے بدوم را دنگو چھو ماو تا بہتلا سو چھتا ہم دا رسط تا بنشتا سیرے شوئی دا وہاں دا اقرب رندی دا خبر زمان پنیس نیستی ہے دانوری عند ذیل قوی خسرتی عن ادراک تجلی دو موسنگ حدیث کی راجی بخاری مسلم حدیث تے چھ حضرت آدم شپیر تک ازو او دا غینا پس خلق پا دم دم کمیگی نو چھ کمیگی نو دا خبر اس کے ریشی دو ما بلا سوچت کرو اندار سر تبو رسدو یا دنگا پل رکی برادی کہ انہا اعجاب و نخلی نمون قائر تو ایک اجری دنی خون نیزلی شیدی پرتی اہو دا السلامم دا سخستق درنگو او دغه شانت سپینو ویختی تاو را تاو او ادا عن پغیت عن پغوی دیکی ویختنو او داری پشن دنگ سره و گیره بدوا نیاد لگه احسانات دا اللہ و نعمتون دا اللہ اعلا سکوی دا علی جمالا سکوی دا ایلن جمالا سکوی میعن دے ایلن سکوی علی دا پلی پوشو حمل احمال سکوی اولی دا بہر تقدیرو لعلکم تبحون دے دا پارش کامیاب شو قال هغه جواب کوي دا دې دومره خیر خواه نه پس هغه تنا تراغلې لنا عبد الله وحده چې موږ د دقیقو د الله جواز په جواز دا وحده دا وي سشي دې منسوب بنا به حال له حال کوي الله تعالی واحد دې او مصدر او نکار کوي وانا فما كان يعبد الله ولا يريد هذا شيء بل يكون كون د بوت فلسطين کولې او ارسې کولې او پیر فاتنا بما تعدل دا استفان کوي دا کړو کو نکو راتلو کا بما تعدون هغه شنو سره تیارې ته مونږه کته رښتینی په خپل پیغمبرای کې نه وایول قالو ویلې هود علی السلام قد وقع علیکم ثابت شه پتا سمان دي مر ربکم در پستا سنا رسن گند رس او یو شی دی یعنی عذاب وغضبون د الله غصه اتو جاریونی ایا تاسو زما سره بحث کوئ په اسماء فنمونو کې سمیتوها تاسو ولن مخود دي تاسو تاسو مشران او له لګر الله پرې دي بیا اعتراض کوي دا نمونه دي دا بوتان دي او دا نمونه دي په اعتراض په شوې جواب دی دا چې دي اسماء متداسو دا نمونه ورکوي دا کار کوي او دا کار کوي دا دي صرف نوم دی حقیقت څه نشته دا تاسو اچو وای دا بد دی کوي دا اکتبیر کئی دا زامن ور کئی اسی نوم دے اس نشتی نوم دے وہاں دا کما وقال لیوالا یقل اللہ مردہ نوم دے اتو خاص نومی کی مسمیات پا دقی مسمیاتو کی نلاغی نتابیو پر اسم دا اسی حقیقت نلنی اللہ پر دلیل رلے گرے دے نو انتظار کہوئی استاف رو انتظار کہوئی کہ دا عذاب یوں بچ کمنگا اللہ پا قدر را اون کسان چی دا مرگر دی پتا بیدار دی برحمت مننا بيولو إحسان ما نخبل برحمة عظيمة لا يقادر قدرها أو منا ذكر بزمنا وقطانا كتم كرو فريم كرو دابر الذين كذبوا جر لها كسانو تقريبا كده استيصال دابر أهلاكناهم بالكلية أو ينسل ختم شو وما كانوا مي أو حال دار دي إيمان دارنو بيا اعتراض كوا چه كذبو شو خو كفرو شو كاننا مميان سنگ شو نو پایدار دینا پوئی زمخشدی تعریز دے بی من آمن امین ہون دی ایماندار نو نماتلہ چی نور خلق پاکی ایماندار ہون او دل تیقی سنق القیف ما ذکر سودی محمد بی صاق وزیر رومہ چی یو عاد چو قوم پا احقاب کی احقاب دے رکی دی دا یمن تربتا غیمان دی دا عمان دا حضر موت پا ملکی او دی پا دی وطن کی خوارشی ہو مرتانی مغلوب کرو دا غیبوتانو عبادت کرو ایو صدا دے دا بل سمود دے دا بل حبا دے اللہ علیہ کہ حود علیہ السلام اگلی تا پیغمبر او دے پنسک کے اوچت سرے ہو او خاندانی اوچتو
وعنایت په توحید باندې ظلم بنکړو تکذیب وکړو زیاده ترکشی او تکبر سوګا جان زمو طاقت سی والري الله مبارک من کو درې کاله حتی چې په تکلیف کو شو خلک په دې وخت مصیبت پراغه او ترب بیت العذاب مجد شي بیت الحرام ورا الله مسلمان کو مشرکو اهل مکه په وخت عمالقه اولاد عمیق من لاوز من اسلام منو مشرفه معاويه بکر مور د دې سړي شو کهله دوا د عادنا روان شو عادین حرم ته مشران او یا تنصری یو بګی قیم دی بل بګی لقیم دی بل بګی لقمان دی او ملک مرصد دی د خپل اسلام پټاو او بچل هوا ماما د معاویه دی چې راو مکه ته مل مرش د معاویه او د حرم نه بهر اوسېدو مل مانی ته عزت وکړو ځکه چې ماما ګان اوس خلګنې دا التفات شو میاش شراب اسکل چې د کو د دمې د جنکې او سندرې ویلې معاویه نن دغه ورداو د بل جرادو دوه جرادی مل تقریب چې له زمانه پاتې شو او په هغه مشغولتیا شو په شراب کباب باندې خبر دی معاویه تګران شو زمان ما خیر او زمان خرګنې په تکلیف کې دولت راغلی دی او یې هلک اسهال او اخوال او دا غلامهم او شرمېده چې ورته مخامخ وي ولې جنګو ته ویل چې په خپل ټاپو باندې خپل صندوق کې دا وسروای په کاشکان د قیمتې په قال تا کل شعرا تغنيهم به ولا يدري من قال ذا شعر ذا شعر الا يعقل ويعقكم فحينم لعل الله يسقينا غماما فتسقى الرعد ان عادا قد انسوا ما يبينون كلاما من العطش الشرير فليس المرد به الشيخ الكبير وهو غلاما وقد كان نساؤهم بخير وقد امسك نساؤهم غياما وان الوحده بهم جهارا ولا تخشى لعاديين سهاما وانتم هاهنا ما اشتهيتم نهاركم وليلكم تماما فقبح ربكم من وفد قوم ويلقوا التحيه والسلام. فتقول كيف تدعو يا صندري وقيل لا يمشر لي افسوس دي بورتشا جلدي كوا شاید چې الله خلق ان پورې زمان دي نو خلق زمکه د عادیانو عادیان غبرې مشي کولی وسو لري سخت تمنه نو تمنه چې ګوراګان او لکان په پاره شي او چې خدای دانی په حالت کې اوس داری خدای ته شي ویلي او عشان له بلاد راځي او د عادی د شنو یری جنو او تاسو په خپل شوقونو خوشالتیا کې د شپې وړي پورا دیم نا کار وو پدې او د وخت قوم امن میراث تاسو استریم شي سلام پر دا سندري شي ویلي یو بلته یو کنا موږ راغلی یو په اړه دا خبر شو دا نشي حرمتا باران غواړي مرصد وی مسلمانو پټ یې زستا سره دعاګان نه غواړم لیکن د خپل نمبر خبرو مې نه نو کار وشي اسلام ښکاره کړو وی عصب عاد بسم الله الرحمن الرحیم انسو ای تو عشان ما تبلهم السماء لهم سنم يقال له سمود يقال له سداء الاباء وبس الرسول سبيل رشد وبس الغراء وخل العماء وان الهكم والهي الله توكل ورجعوا ما فرمانی وکړه عادیان د خپل رسول وګر د تګي اسمان لمبینو دا یو سنم دی سمود دی د بل صدا د بل هبار مون په رسول خو د لار د هدایت او خو د مت هدایت او تیر لار او الى ته زما الى لري په الله می توکل جر ناری ماوی ته وی رہی مکیه کا سره چو بل کدم نو مسد زم سلیم زی د دې په پیل اسلام ته به شه د دې په خو د نشو مکیه ته باران غوړي او د مرصد د کور د معاون حتی چې ورسول دی لره چې په لمن ته هیله کور څخه دعا کوي یا الله زما سوال اواز دی د دې په سوال ته شریک نیم پرې پوښي او کین بس دې جرګې مشر دوار ته یا الله کړو کاديان خو خو دې خړو ول قومي خدای په دې کې سوال قبول کړه او زموږ سوال سره سوال مرګره ک الله ولې ګدري وروري سپینه سرا تور او اپ کې د دې ورزنه یا کې وګړه کړه ځان په د خوند په دې ورو کې کوم خو کیږي پرې پوښي لا تور مې خو کړه د دې وګړي اواز کو غره دې کړه داسې یې چغیره کوم کړه پاتې باندې کړه الله دې وطن وجل والله در صحابه اذا عذاب حتى شربت الدواد بشريته مغيث ولا شيء ابو قرقيته شو هي خوشاله شو اذا هذا عارض مترونا راه يو سخط هواء بيطيرين او يو خليل جاغين مهدر به واذا بيهوش راش بيهوش شاي ولا شيء يقول بيهو هواء لم بي بقيدي مخي سري راكاجي ان مسخر كرناني بوري اتشبي پر لپسي اسو کي پريو ان الله لكتو زان شمد السلام مارو بيو زان لا مقام کي هوا تر سيدنا مگر دومره هوا چې پسته کې نرمي او سره خوشاله کوي بیا به راغې او مرګري په عبد الله بها الى رمته مکه ته لاړه اسو کوي ته مقام دې د مقام او درک کړو کله مقام زمزم په دې کې خرج شو والله اعلم بالصواب واليه المرجع الماء والى سمود خام صالحا او لګلم سمود ته بیا خبره کوي ارسلنا الى سمود او بیا اخاهم چې زمير سمود ته او سمو په معنا حیم دی او د قبیله مذکر کوي هم مؤنث کوي نو چې مذکر کې هم شو چې مؤنث کې حاکې بي دا پکې هم یاد لرم او مون صرف کوي غیر مسلم دا ټول سمجه پکې یاد او سمیتیان یو قوم دی دی په دې طرف باندې د مکې نه پاګه طرف باندې عادیان آباد دي
دا لارل او دا دی مکی دا پدی طرف حجاز او دا شام پدی مز کی دلتا عباد دی او سوکوی سمود داغی نون دے داغی قمشر او سوکوی دے چکن دے سوکوی بلی لگی خوندی بوالتا پدی کما خبر مسارید تے غیر مسارید تے خبر یاد آن او دلتا نقل کئی کہ دے زوان سرے ہو قوم تے دعوت رکاو حتی چی ویختی سپیشو او بوداش او نوی سے بھی چی دے شل کالا پدی کی پاتیو مرش و مککی او مرے دو کمش پیتا کارو اے زما قوما بندگیو کہ دا اللہ جس طرح پر معبود سوا دا اللہ نا بیا خبری شوی او دو اللہ بندگیو کہ پخط دا اللہ لیکن جس طرح پر معبود سوا دا اللہ پر انہوں نے خبری کرے ہوئے تصدیات دی دا پیغمبران علیہ السلام دعوت پا دے لیچے رب یواز دے معبود دے رب خود دے خالق او مالک خود دے خدا روبیت علت تے او معبودیت والا معلوم دے یا ایوہ الناس عبدو ربکو قادت رکے ولی رب دے تا پیغمبران توحید در کرے قد جاتكم آية راغلتا سبينة الخكارة نخا موجده ده هر پیغمبر خا زمان ده كتابون كي عقائدو كي ده هر پیغمبر معجز ده چا بذي کرو ده چا بذي کرو ده چه مخي مواري ده پیغمبر خود ده پیغمبر هم ولی پیغمبر ناقوی خبر ده چه یو خبر ده چه عادتا ده برچان صادری جنو اللہ اقبلا صادری کی ده پیغمبری صادر شی پس تاریخ ده